بسم الله الرحمن الرحيم ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب صدق الله العظيم. محترم ناظرین دنا مخکینه شست کې منګه دموز شرایط داغه متعلق سم مختصر خبرې کړې. نن کوشش کوو چې په موږ کې فرض کم رکن دي داغه مطابق سو خبرې وشي. موږ په عبادتو کې اهم عبادت ده. په موږ کې څه کارونه فرض دي، څه واجب دي، څه سنت دي، څه مستحب دي. زموږ موږ دا د ټولو مجموعه ده. اول وایو ګورو چې په موږ کې فرض کم شی ده. زموږ فقهای کرام ایونا فرمایي فموس کے فرائض سے کم دی آشفق دی. رنبے تکبیر اولا دا حدیث دا مضمون موافق تحریمها التکبیر و تحلیلها التسلیم. ابتداء پا تکبیر سره زر علماء دا تکبیر پا شرائطو کراولی او زر پا ارکانو کراولی. بہرحال شرائطو کی آپدے وی وذکر اسم ربه فصلا اول درب نب اخلی بیا مسکی او پا شرائطو کی پا ارکانو کی پدی حدیث سرا چھے تحریمها التکبیر نرمبے التحریمتو تکبیر اولا دا فرض دے. دوم والقیامو پموز کے اوریدل بے عذرا پناست بانی مز نکی. پموز کے قیام فرض دے. دا قرآن کریم دا آیت مطابقت سره اللہ قرآن کے وینا کرے گا چی مز کے تاسو ادرے گئی قوموا للہ قانتین. تاسو مز اکئی اللہ تپاجزئی سرا شارح مانا لکی اے صلو للہ قائمین تو ولانا بانی منذ کئی نموز کے قیام فرض دیں. عذر بلشے دے یو سرے اتری دے نشی گوڑوں کی تکلیف نوادی کی نے پناست دے منذ کی کہ پناستم نشی کو دے پیشارہ دے منذ کی خموز کہ ولانا فرض دا او درنگ مثال چے سوک پناست بانی مسکئی بے عذرا تو فرض نہ کی. البتہ کہ سنت چا پناستا بے عذرا مکل نو آغے کے ثواب دا قیام پا مقابلہ کے نصف دے نصف القائمین دا ولا سوی پنی مباندے. درم پموز کی قرات فرض دے. پموز کی قرات الحمد ویل قرآن مجید ویل دا آیتون سو دا فرض دی. پدی کے دا مزید تفصیل دے. مطلق قرآن ویل فرض دی کہ چاتش فاتحہ ویلا کہ چاتش آیت ویل فرض ہو ادا شول. البتہ دی کی بیا سورت فاتحہ بیل واجب دے او ذکر سے التحدیث شریف دے چلا صلاة الا بفاتحة الكتاب. سورت فاتحہ ویل بیل واجب دی او درے آیتونا یا قرآن مجید سے حصہ ویل دا بیل واجب دی. مطلق قرآن ویل فرض او دا دوارا پدی طریقہ ویل واجب. رکوع فرض دا ورکعو مع الراکعین. رکوع کیسے رکوع کون کو رکوع بیا فرض دا او دا رنگ سجدہ. دا سجدے متعلق قرآن کریم کے آیت دا سجدے وزی تلاوت نکوما نو ذکر چھے بیا پٹول اوریدن کو باندے ہند الباز یقینی خبر ہے کہ سجدہ بواجبی ہے. مدیر پر آیت کے حکم دے سجدوں کا او پرستائی کے ادھا باندے سلورم رکات باندے یا پدرم رکات باندے یا پدرم رکات باندے کمز دو رکات تیزوی پدرم رکات رکات تیزوی پدرم رکات سلور رکات تیزوی پسلورم رکات رستائی کے ادھا باندے تر عبدو و رسول و سبق ویلو بوری دا فرض دا. دا شپک خبری دا دا مس فرائضو
الله پاوی مونږ ټول لا په احسن طریقه باندې د عبادت کولو بیا د موږ کولو توفیق راکړي او اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.